السلام علیکم ساسو ملګری برهان الدین یم نن موږ یو شارټ شانتي ټور لګو خپل علاقې کې خو ما دا کوشش وو چې زما مینوار زما څومره کسم کې دي چې هغې هم زه نن د ځان سبوزم او د هغه ځي هغه شارټ ټور هغه ځي ښکلاګانې او هغه خوړل اوبه او هغه څه په تاسو باندې هم وینم نو ځي او زما سره زما ملګری روح الله هم دی بان دې سې ځکه چې دا روزي کله پوره شینو دا غنه پاتې بیخته نو ډیر خوان به وکي او زه په تاسو باندې کوم دینو مخکې دا کولاګانی د شین کور د پړ Yeah.